سلامونه دوستانو ستړي مسله دي چې تاسو ټول روغ جوړ شئ دوستانو راځو په سیکنډ ویډیو کې زه تاسو ته کوم فیلډ د سایټ انجینر چې ده دا سایټ انجینر په مختلف فیلډونو کې کار کوي د هغوی څخه یو کانکریټ ورک ده په کانکریټ ورک کې ګوري موږ چې کانکریټ ورک باندې خبره کوو کانکریټ ورک کې مختلف کارونه راځي سایټ انجینر مسؤلیت دا ده مټیریل اویلیبیلیټي خو الریډي په تیر ویډیوګانو کې تاسو کتلي وي اول چې سراسي کانکریټ سیستم کې ګور یو ساختمان جوړیږي ساختمان شروع چې د تهدا به تر سره کیږي او کوم یو ډراوینګ چې کوم یو اندازې ورته ورکولې وي بایسي دا سایټ انجینر مسؤلیت دا ده چې امدی باندې مکمل اندازه ورته ورکړي ترڅو کار ور باندې شروع کی یا تهدا یعنی فوټینګ باندې کار سوی وي او پاس ور باندې کالم باندې کار کوي نو دا کالم کوم یو ډراوینګ چې د مکمل بایسي نقشې نو کتل شي او هدایت ورته شي کار تر سره کیدای د سایټ انجینر کار د کانکریټ ورک دا مسؤلیت دی سایټ انجینر ده یا کوم سلب ته کار رسیدلی وي یا به بیمونو کې کار روان وي مختلف کوم یو ډراوینګ اندازه چې دا په ډیزاین کې ورته ورکول شوی ده په هغه بایسي هو به ساحه کې تطبیق کیدای د سایټ انجینر کار د فورمین کار نه د بایسي دا سایټ انجینر مکمل ګلکار ته یا فورمین ته واضح کی ترڅو چې سایټ انجینر په ساحه کې موجود هم ونه وسی هغه خپل د کار مخکې وسی د زت یا فورمین او یا خپل ګلکار نو کله چې دا کارونه مخکې ځي نو د دې کارونو په جریان کې لیول بایسي ویریفای شي لیول ویریفای کول د دې سایټ انجینر کار ده ګوري هغه کارونه چې فار مثال فوټینګ مخکې ځي تهداب شروع نه د دې مکمل ډراوینګ ته ورکول کیږي تم د سایټ انجینر کار ده مکمل بیا د فورمین سارنه د ترنه هغه د دې صلاحیت نه لري ترڅو هغه ساحه کې هغه کوم نقشه چې د تطبیق کی هغه سایټ انجینر ته ورکي بل دغه لیول کنفرم کول دي چې لیول آیا د دې ساحه صحیح ده نه ده صحیح کچيري کار فوټینګ تر سره شوی ویل پاس ور باندې پای دري یا کالم دریږي نو د کالم اندازه به چې سایټ انجینر ورته ورکي څومره هایټ به چې ولري ک چیرې کالم نه خبره پر تللی وي یعنی بیمونو ته تللی وي یعنی شټرینګ په اصطلاح باندې دې ته تللی نو هغه ته لیول ویریفای کول دي سلوپ ورته ورکول ساختمان ته ترڅو هغه د کوم یو چې دی په اسانۍ سره وزینې نه دلته مقصد د سایټ انجینر په کانکریټ ورک کې سټرکچر ورک کې لیول ویریفیکیشن ده بل مسؤلیت د سایټ انجینر چې دا مارکینګ از پر ډراوینګ ده یعنی لکه تیر اولنی قدم سټپ کې تاسو ته ما ذکر کړو چې تعداد نکار په اولنی انیشل حالتونه بي انیشل سټیج کې پروژه قرار ولري یعنی بخیل صفر پروژه شروع کیږي د غیل لپاره مارکینګ ده مارکینګ اس پر ډراوینګ معنا دا ده کوم ساحه کې پروژه تطبیقي هغه ساحه کې بایسي مکمل مارکینګ ور سره کی ترڅو کاریګر په اندازه باندې کار وکي خپل مارک هغه کوم یو لیول چې تاسو ورته ورکړی کوم اندازه چې تاسو ورته ورکړی کوم نقشه چې تاسو ځکه باندې ورته تطبیق کړی دا یعنی ورته رسم کړی دا د ډراوینګ په باندې مارک ورته مارکینګ ورته کړی دی په امتداد باندې د مکمل پروژه بایسي مخکې یوسي که دا هم د سایټ انجینر کار د ترڅو د پروژه نور کاریګرو باندې کار وکي او دای ورته مارکینګ وکي از پر ډراوینګ په سیستم باندې یعنی په ډراوینګ کې څو ورته ورکول شوی کوم کمیتون باندې کوم اندازه باندې هغه مکمل بای سایټ انجینر په ساحه کې تطبیق کېندل ته تطبیق تر مراد کوم نقشه چې ورکوي دا نقشه بای چې سایټ انجینر په ساحه کې تطبیق او ټول واضح ځمکه باندې وته پنه کې تاسو کاریګر ور باندې کار بل څلورم قدم کې چې دا بنچمارک کنفرمینګ ده ګوري بنچمارک معنا دا ده کله چې موږ یو ساختمان لپاره یو سرکل لپاره چې هر یو ساختمان وي دغه لپاره موږ یو ځانګړی بنچمارک لرو ترڅو موږ له هغه ساحې نه د یو نوري پروژې لیول ځان ته معلوم کو یعنی هغه یو معینه سټیبل سټاټیک موقعیت به چې وو سي ترڅو موږ ته بنچمارک معلوم دیغه لانګټیوډ او لیټیټیوډ لانګټیوډ هایټ به چې موږ ته مکمل معلوم ووسی هغه ټول کوردینات هغه ساحې موږ ته معلوم شي پس له هغه موږ ته امتداد ورکول هغه د پروژې مخکې به یعنی د پروژې لپاره باسي بنچمارک معلومول دي چې کله بنچمارک ولګي د بنچمارک نو د پروژې مخکې به ول هم د سایټ انجینر مسؤلیت ته ترڅو هغه پروژه د بنچمارک مطابق مخکې یوسي نو دغه کوم کارونه چې تر سره کیږي نو دا د سایټ انجینر مسؤلیتونه دي بل په سټیل ورک یعنی کچيري پروژه سټیل پروژه وي یعنی مطلب ترنده دا سټیل ورک وي نو په سټیل ورک کې کچ فرض مثال یو
ساختمان جوړیږي هغه ټول فلزي وي، یعنی ټرسونه وي په اصطلاح باندې. نو دې ټرسونو کوم سیستم چې د نټ بولټ ته ضرورت وي، مټیریل باید اویلیبل وي ترڅو کار باندې شروع شي. غل لپاره ګیسټ پلیټ وي، کوم یو فوټینګ چې دا فوټینګ باید په خپل الایمنت یعنی منظم الایمنت باندې کله چې کانکریټ کارونه تر سره کیږي او د سټیل پروژې لپاره کوم کارونه تر سره کیږي، ګوري دا کمباین حالت هم لري، ځکه فوټینګ د آر سی سی کانکریټ وي او لپاس ور باندې سټیل کارونه تر سره کیږي. نو کله چې کانکریټ کارونه تر سره کیږي، د کانکریټ کارونه لپاره باید چې کله پیورینګ نه مخکې باید چې د دې سلم ټیسټ موږ واخلو. لابراتوار نه کس راسي په ساحه کې د سایټ انجینر مسؤلیت ده چې سلم ټیسټ ور باندې واخلي ترڅو د پیورینګ نه مخکې موږ دا ویریفای کو، ځان ته کنفرم کو چې کوم کانکریټ چې میکس موږ جوړ کړی دا هغه کوم سټانډرډ چې موږ تر کول شوی د میکس ډیزاین، دغه میکس ډیزاین مطابق دا ترڅو موږ دا پیور کو، یعنی په ساحه کې واچو. کچېری نوی نو باید چې دغه موږ جلوګیری کو هغه په ساحه کې وانه چو. ولی کچېری موږ واچو نو هغه خپل یو سټرنث نه پوره کوي، سټرنث پوره نه کوي پروژه کې وخت تیریدو سره کریکونه راځي، شرنکیج کریکونه دي، نو دا کریکونو مشکلات منځ راځي. باید چې د دې مخنیوي په خاطر باندې موږ خپل کوم سټانډرډ میکس ډیزاین چې موږ تر کړی دی مسؤلیت د سایټ انجینر یو هم دا دی چې هغه میکس ډیزاین مطابق خپل پروژه مخکې یوسي. بل دا کارونه چې کوم تر سره کیږي، سټیل کارونه وي او کانکریټ کارونه وي، باید چې سایټ انجینر په ساحه کې بعض اوقات کې داسې شرایط راځي چې په سایټ انجینر یو څه بلکار په خاطر ځي، د فورمین کار وي، د فورمین کار وي هغه باید په ساحه کې ولاړ اوسي، خو سایټ انجینر باید چې په ساحه کې موجود اوسي، له هرې مرحلې د کار نه باید سپروایزیشن وکړي، هغه پروژه وڅاري ترڅو هغه کوم سټانډرډ چې موږ تر کول شوی سپیک میکس ډیزاین د هغه مطابق روانه ده او کنه ده روانه. دا چې کله تر سره سو، ګوري کانکریټ په جریان کې وایبریټر، یعنی کله چې کانکریټ موږ یو ساحه کې واچو هغه کې به وایبریټر ورکړي، هغه ته په اصطلاح باندې یو قسم لړزه د جنریټر په واسطه ورکول کیږي ترڅو کانکریټ په مکمل ډول باندې کومې خلاګانې چې کانکریټ وي او کوم یو ایر وایډ سي دا ایر وایډ ختم کی او په مکمل ډول باندې کانکریټ کمپیکټ حالت غوړه کی. نو بل کوم په کانکریټ سټیل ورک چې کومه خبره ده، یعنی دا د سره ورته دي ځکه سټیل په آر سی سی کې هم استعمالو، آر سی سی کې الته موږ سټیل نه استفاده کوو، که سټیل کارونه وي الته موږ کانکریټ هم استفاده کوو. کوم ریشیو چې موږ تر کړی دین ازمي سارنه ده، ولی په وجه اوقات کې لیبر په دې باندې نه پويږي چې موږ کوم ریشیو باندې کار وکړو، هم میکس ډیزاین چې موږ تر کول شوی د کوم نسبتونو موږ تر کول شوی د کوم مواد کوم نسبتونو باندې سره ویځي چې دا موږ ته ریکوایرډ سټرنث د کانکریټ د موږ ته لاس تراوړي. نو د هغې څخه باید سارنو کې هغه کنفرم کی او په ساحه کې مکمل د دې میټینګ په دوران کې د توازی شي چې د سیستم باندې موږ د پروژه مخکې ترڅو کوم یو ریکوایرډ سټرنث ده سټرنث هغه موږ ته لاس تراکي. کچېری لاس ترانه که د پروژه ناقصيږي، ان کچکل ناقص به دې کې کنټراکټور هم تاوان کوي او کومه پروژه چې مخکې پیولې ده د هغوی هم تاوان کیږي او کومه دولتي وخت چې دا هم پلاس نه راځي، یعنی په دولتي کوم وخت ورکول شوی قرارداد کې په هغه مطابق نه راځي، باید چې په هغه مطابق راشي. او مهمه ده چې په خپل وخت باندې پروژه تر سره شي. نو دوستان دا زموږ نوې ویډیو چې تاسو وړاندې شوه، که چېرته تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړل سره سبسکرایب وکړئ، د بیل آیکن وي ترڅو نوې اپلوډ شوی ویډیو تر تاسو ورسیږي. نو وخت سم ښه وخت ولرئ. علامات